لگی خواه زبر دو استاز کافر ثابتوم دی با زما استاز کافر ثابتی دی با ما کافر ثابتی زبر دی کافر ثابتوم اللہ اکبر او تاسو متماشا کوئے کنا اللہ اکبر دا چې یو د یو استادان کافران ثابتی دا بل د بل استاد کافران ثابتی ودکا ثابتون کی دا مثبتین دیتوی دا دین سون خلقو کی دین راغی سون خلق منزت راغی سون خلق دا کفر ندیخ وارالو سون خلق بچی مدرسو کے داخلی ستا دا دغی رویی دا وجنا ستا دا دی نفرت انگیز لہجی دا وجنا ستا دا دی تعصب انگیز لہجی دا وجنا خلق متنفر کی دا علمنا دا علماؤنا دا مدارسنا دا دیننا دا اللہ لحاظو کے دغ جنجٹ نروزے خو معلومی گی دا چی دا دال میں کچھ کالا کالا خیخا چتا یوزے کہ دا عالم دا بل عالم سارا دا افحام و تفہیم ضرورت را پیغ شو یو عالم وی دا عبادت پا دی طریقے سر دے بل وی پا دی طریقے سر دے دوارا کی ناستا دا من محبت پا انداز کے دخپل دلائلوی دخپل دلائلوی دا دیکھو بدیت نشتا یا یوزے کے یو مرتد دے یو زندیق دے یو ملحد دے یو کافر دے یو ایتیسٹ دے یو لیبرلسٹ دے یو بل یو کفر نظریی والا سڑے رے اپا اسلام اعتراضات کئی یو سڑے دا پیغمبر ختم نبوت نمانی تور میدان تشوئے بالکل دا ہو عین جہاد دے یو سڑے دا پرویزیت دا لیٹریچر پاچار کئی دا حدیثنا انکار دے فتنہ کے ملوث دے تور میدان تشوئے دا ہو عین جہاد دے یو مسلمان بلم مسلمان بلم حنفی دا بلم حنفی تو تاب کافر ثابتوم دا بلو تاب کافر ثابتوما الا سم د پالوانو کبډی دا یو بل برا اچو عوام به زمون تماشا کوي ډیره مزه وکي کنه الله اکبر کبیره دا د اسلام تعلیم نه دی ګوره ها دین اسلام د مینې پیغام ور کوي دین اسلام د وحدت درس ور کوي دین اسلام د یووالي درس ور کوي دین اسلام د رورولې درس ور کوي نو محترم مسلمانانو مونږ چې د قران تراشو کنه لمون پا میس کی بمین زیادت شی محبت پا زیاد شی پا دی وجہ تمام دینی جماعتونو داغی دا مشرانو پا خدمت کی گزارش دارے کہ واقعی دا کشران تاسو لزان منصوب کئی دا لگزان سا رکھے نوے اوے دا دی خبرو ضرورت سرے اللہ اکبر خودین معلومی کی دا جدا دا بل سا دا پارا دی خواہ چی دی دا پارا چی زکنزل دیرو کما گور دل تما یو خبرو کا اے مسلمانانو پینز وقت موس کوئے دا خبر نخوری دا اللہ سو کسانو ناوری او که دیزے که زویم جب پلان کی مولا کافر دے او دا اندو دے او زیدل کافر او اندو ثابتو ما تو گورا ما خام پورے بدا ملین ویوز ترسی دلی خوا دیزے که میں یو کنزلو کا ما یو تن توی دا خبر تاسو ہولے کوئے وی دینا بغیر نور خبر اگا وائرل کی گی نا منگوی چی ویوز مسیواشی میں خواہ دا چی حل دے راتا ہوئے لکه ته په بیان کې کنزلی کې او دارنګ ته کبډي وي زه پلان کې عالم کافر ثابتوما ته چې کوم پلان کې عالم کافر ثابته ستا مشر بستانه مخ کې تبلا پیدام نه وي اغلب غاړه غټه ورغلی ای به یو بل پسې منځونه کړي یو بل سره بر جنازو په سب کې ولاړی دې سره به تسکه ته چې د بل عالم کافر ثابته ستا د اول کو پر ترسيږي دا سب مناظری دی سڑیا مسئلہ پاکی پامیز کی نشتا سالس پاکی پامیز کی نشتا او مناظری دی دا مناظری ندی دا د خپل ویو سیوا کولو دا پارا یو پروگرام دی محترم مسلمانانو دا قرآن بس دکو قرآن بخپل جن کے راولو دا زیب نورم آبادو